دا بره چې کومه درته ښکاري د دوه غرو منځ دره چې کومه ده دلته د پانسیر کمربند دی، بلکې دلته داسې کورونه هم ګوره ښکاري، دغې نه مخکې کمربند دی، د کورو سره مجاهدین دي، وړاندې پې نه دي ورغلي، فکر ده او پورته دغه کومې ساحې چې درته ښکاري دغه جګجګ غرونه چې دي دغه ساحو د طالبان پور لارې دي، او دې طرفو ته چې کوم دي داسې کابل طرفو ساحې طالبانو په لاسونو کې دي، هغه پته شوي دي، کارونه پې څلور طرف نه پېره روان دي، بغلان طرف نه هغې ټولو طرفونو پې کار روان دی، دې خوانه هم پېښې خوندوره روان دی، نو انشاءالله ګورو بس الله څه کوي.